اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. په ایکسل کې نن زمونږ دریم ورځ ده د کلاس او پرون مونږ د کنډیشنل فارمیټینګ پورې راغلي یو. پای کې مونږ څه ویلي دي. نن به مونږ ټاپ باټم رولز چې دي انشاءالله نن به مونږ دا وایو. ټاپ 10 ایټم څه شی دی چې کله مونږ فرض کې یو ریزلټ دي زموږ سره داسې به وایو لکه دا یو ریزلټ دی، نیم او مارکس به واخلو. په هغې کې به نومونه ولیکو، مختلف قسم نیمز به پکې ولیکو. بیا به هغې ته مونږ چې دی نو نمبرې چې دي هغه به پکې انټر کړو. مختلف قسم نمبرې، څه ډېرې څه کمې، څه په داسې لیول باندې مونږ په دې کې انټري وکړو. او بیا به مونږ په دې کې اولني هغه 10 کسان چې د چا نمبرې چې دي هغه له ټولو زیاتې دي هغه به راواخلو. نو د هغې دپاره دا طریقه ده چې تاسو به داسې وکړئ چې دا په کوم دغه کې سیل کې کالم کې چې مارکس دي هغه به سلیکټ کړئ. بیا به کنډیشنل فارمیټینګ چې دی نو هغې له به راشئ او په هغې کې به ټاپ باټم رول کلیک کړئ او ټاپ 10 ایټمز به کلیک کړئ، اوکې به کلیک کړئ. نو هغه کسان، هغه 10 کسه چې د هغو نمبرې چې دي هغه سیوایي نو هغه به تاسو ته باقاعده څه شي، هغه به هایلایټ شي. نو دغه شان په دې کې دا پور دا پکې 2-3 پیری راغلي دي. نو دې وجې نه ټاپ 10 چې کوم دي هغه په دې کې لږ ډېر زیات کاونټ شول. په دې پسې راځي باټم د پرسنټیج په حساب سره ټاپ 10 چې کوم دي هغې دپاره پوره شیټ جوړول غواړي، مخې ته را روان دي. د پرسنټیج په حساب سره ټاپ 10 چې کوم دي د هغې دا مقصد دی لکه اوس د سوات بورډ چې دی د هغې ټوټل مارکس 1100 دي، د کراچۍ د بورډ 800 دي. د کراچۍ په بورډ کې چې یو کس چې دی هغه 500 نه اباو نمبرې ویسي هغه ډېر شي، د 600 پورې نمبرې چې دی هغه ډېر های مارکس دي، 700 پورې. د سوات په بورډ کې چې دی هغه که 900 هم څوک ویسي نو هغه کمې دي. نو دې وجې نه د پرسنټیج په حساب سره هم زموږ سره ټاپ 10% چې دی په هغه حساب باندې هم زموږ سره به دې کې آپشن شته. خو په دې به زه تاسو ته انشاءالله نیکسټ یو شیټ جوړوم، په دې باندې به تاسو بیا ډېر ښه پوه شئ. دغه شان باټم 10 ایټم چې د اولني 10 هغه کسان چې د هغو نمبرې له ټولو کمې دي هغه هایلایټ کول. بیا چې دی زموږ سره په هغې کې باټم 10% په حساب سره داسې د ایوریج او اباو ایوریج بلو ایوریج نو د شیټ سره روان دي. انشاءالله په دې باندې به کلاس اخلو. ډیټا برس چې د هر مارکس متعلق یو ګراف جوړ شوی دی. 777 مارکس چې دي ډېر زیات دي، د هغې ګراف چې کوم دی هغه ډېر تیز تللی. 222 مارکس چې دي هغه کم دي، د هغې ګراف لږ کمزوری دی. دغه شان زموږ سره په ډیټا بار کې کلر سکیلز چې کوم دي هغه پکې موجود دي چې د چا کم ډېر مارکس دي د هغوی کلر چې دی هغه به ډېر زیات تیزي وي، چې کم کمزوری چې د هغه به لږ کلر کمې دي. په دې حساب باندې زموږ سره دغه شان زموږ سره آیکن سیټ چې کوم دی چې د هر اوس دا آیکن سیټ ما راوستو درمیانه غونته کې نمبرې چې هغې ته به دا نه ښیي، بیخي کمې چې هغه به کراس وي که نه، د ټولې زیاتې نمبرې چې هغې ته به بالکل ګرین سیګنلي په دې لیول باندې. نو دا زموږ سره چې آیکن سیټ شو. اوس فارمیټ ایز ا ټیبل څه مطلب دی؟ ځکه دا ون چې دا ایز ا ټیبل زه دغه کوم دا به زه سلیکټ کړم، فارمیټ ایز ا ټیبل به کلیک کوم او په دې کې به زه یو ټیبل چې دی هغه به خوښ کړم او اوکې به کلیک کړم. نو دلته به ما ته نومونه او د هغې سره سره به مارکس چې کوم دي هغه راشي. په دې کې ورسره دا فلټر آپشن هم راغلی. لکه زه اوس وایم چې صرف ما ته د چا نمبرې چې 344 دي هغه را مخامخ کړه یا 444 والا، اوکې. نو بیا به هغه 444 والا مارکس راځي، بیا په سلیکټ آل باندې به ټول راځي. یا زه په دې نومونو کې زه یم چې داسې چې د چا نوم دای پلانې نومي لکه سات د چا نومي هغه ټول ډسپلی کړه. نو دا آپشن په دې کې زموږ سره موجود دی. او دغه شانتې په دې پسې بیا ورپسې راځي سیل سټایل. سیل سټایلز دې ته ویل کېږي د څو سیلز دي هغې له زه پراپر سټایل ورکوم نو هغه به زه سلیکټ کړم، سیل سټایل به کلیک کړم چې کوم سټایل پکې مزه ناکي ته به نښه وکړم. داسې پکې بیا زموږ سره نور مختلف قسم سټایلز راځي. انسرټ سیل مین انسرټ سیل یو سیل چې دی د هغې اضافه کول، یا انسرټ شیټ لکه دا زموږ سره 3 شیټونه دي. نو د انسرټ شیټ کلیک کړم چې څلورم شیټ ورسره هم یا د دې ځینې هم شیټ سیوا کېږي. کلیر شو؟ دغه شانتې انسرټ شیټ رو
انسرټ شیټ رو دې ته ویل کېږي چې زه په دې ځای کې یو بله رو رادننه کوم فار ایګزامپل، نو زه به دلته کې انسرټ شیټ رو چې دی هغه به کلیک کوم. که فرض که کالم رادننه کوم نو انسرټ شیټ کالم، که فرض که زه دغه شان انسرټ شیټ ما تاسو ته ووي دې ځای کې وګورئ چې په کوم ځای کې تاسو نوی شیټ رادننه کوئ بس هم هلته کې چې که تاسو د شیټ اضافه کوئ، که د کالم که د رو که د کالم لیفټ سایډ ته رایټ یا د څه شي اضافه کوئ د دې انسرټ نه کېږي، دغه شان ډیلیشن د دې ځای نه کېږي. تاسو سیل لکه زه دا سیل ډیلیټ کوم دا دوه، نو دلته کې ډیلیټ سیلز به کلیک کوم. اوکې که زه دا روګانې ډیلیټ کوم نو ډیلیټ روز. اوکې داسې کم دا شو فرض کړه دلته کې ډیټا نه و نو ځکه نو ډیلیټ ټیبل رو تاسو کلیک کړئ، یا زه دا کالم دا کوم چې خالی دی دا به کوچ پوچې شي لدی نو ډیلیټ ټیبل کالم یو شیټ دی لکه دا شیټ نمبر 6 ډیلیټ کوم نو ډیلیټ شیټ کلیک کوم. امید دی چې په دې به تاسو پوه شوي یئ. په کوم ځای کې څه پرابلم و تاسو ما ته په واتساپ باندې په ګروپ کې میسیج کولی شئ او دا په دغه کې په خپل کمپیوټر باندې په دې باندې پریکټس وکړئ. انشاءالله سبا به د خیر سره موږ بیا د فارمیټ نه به اپل وایو.